الله الرحمن الرحيم ذلكم وأن الله دارنگی تاسو تواما یقینا الله موینو سپکون کے دے کمزور کون کے دے قید الکافرین چل کافرانو لا ان تستفتحوا کچرت تاسو بیسلا غختلا فقد جاءكم الفتح تاگی سرار آل تاسو تبیسلا کطلب کو تاسو د فتحی نورال تاسو تفتحا و ان تنتو کچرت من شوی تاسو د شرک او د کفرنا یا من شي د خلاف د صحابونا فهو خیر لکم نو دا بوی بهتر تاسو لرا و ان تعودوا او کچرت راګرځئ تاسو نعود نو راګرځو به مونږه ولن تغنی عنکم او چری به پیدا درن کی تاسو لافیتکم ډلس تاسو شیئن سشی ولو کثرت اگر کډیر زیات یی وان الله یقینا الله مع المؤمنین سره د مؤمنانو دی یا ایها الذین آمنوا ایمان والو اطیعوا الله اطاعت کوي د الله ورسوله او رسول د الله ولا تولوا عنه او موړی د دینا وانتم تسمعون او تاسو اورئ قرآن او سنت لا تکونو مکیگئی کالذین پشان دغه کسانو قالو چوای سمعنا و اورید منگا وهم لا يسمعون او دین قبلی دی لرا ان شر الدواب یقینا بدتر د زنده سرنا عند الله پنځ د الله السمو کان دی البکمو چاڑا گاندی الذین کسان لا یاکلون چی عقل نلری او علم الله کمالوم الله تا فیم خیرا چی پدی کی دی انابت او من دا حق لاسمعهم نو خامخ اورولی بیو دیتا ولو اسمعهم او کچرت واوری دیتا لتولو نو خامخا گرزی و ام موردون او دیدی مخڑون کی